د طالبانو د لوړو زده کړو سرپرست وزیر وروستیو څرګندونو خبرګونونه پارولی. د طالبانو حکومت د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ندا محمد ندیم وروستیو څرګندونو ته د پوهنتون یو شمېر استادانو او ځوانانو توند خبرګونونه ښودلی دي. د طالبانو د لوړو زده کړو سرپرست وزیر ندا محمد ندیم تازه یوې غونډې ته د وینا پر مهال هغه کسان ممتاز یاد کړل چې په تیرو شلو کلونو کې ډېر ماینونه اچولي. خود پانتون یو شمېر استادان او ځوانان وایي د نوموړي د خبرو نه هیله کړې دي. په کابل کې د یوه خصوصي پانتون استاد عبدالوارث ازدیر ورته وویل دا ډول خبرې ځوانان خپل راتلونکي ته نه هیله کوي. هغه وویل دغه ډول بدمرغې خبرې کولی شي چې خطرناکه پایله ولري. دغه ډول څرګندونې کولی شي د افراطیت فرهنګ ته لمن ووهي. په هر هغه ټولنه کې چې افراطیت ته دغه ډول تبلیغ وشي د هغې ټولنې راتلونکی له بده مرغه سم نه وي. په ورته وخت کې یو شمېر ځوانان هم د طالبانو د لوړو زده کړو سرپرست وزیر وروستیو څرګندونو ته په غبرګون کې وایي چې دا ډول څرګندونې د ځوانانو په روان منفي اغیزه کوي. د کابل ښار یو اوسېدونکی چې نه غواړي د امنیتي ستونزو له امله یې نوم په راپور کې واخیستل شي ازادي راډیو ته وویل دغه ډول خبرې د دوی خپله پوهه ښایي خو د ځوانانو په روح او روان باندې ناوړه اغېز پرېږدي. زموږ هیله ده د هغه کسانو چې له دوی سره په خپله ایډیالوژۍ کې شامل دی احترام دې ورته قایله شي خو له تحصیل کړیو ځوانانو سره د نه پرتله کوي د دوی لپاره ځکه چې په ذهنونو باندې منفي اغېز کوي. د دغه ځوان په خبره په دې حساسو شرایطو کې باید له دا ډول خبرو ډډه وشي. د طالبانو حکومت د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ندا محمد ندیم د یکشنبې په ورځ په هرات ولایت کې یوې غونډې ته د تحصیلي اسنادو د ارزولو موضوع ته په اشارې سره د خپلو خبرو پر مهال ویلي له یوه مجاهد څخه چې دستاربندي هم کړې وي او شل کله یې په ستړیا کې تېرې کړې دي نو ته اوس ورته وایې چې راشه امتحان راکړه او هغه د ټولو مسایلو حافظ هم نه دی نو ګناه خو به یې دا نه وي چې په تېرو شلو کلونو کې له کفارو سره یې مبارزه کړې. د هغوی د امتیاز درجه به دا وي چې هر څومره یې ډېر ماینونه پاټاو یا چوغولی وي هغه ډېر ممتاز دی. د ازادي راډیو خبریال لاسه وکړه چې د ندا محمد ندیم د دې څرګندونو په اړه د طالبانو د لوړو زده کړو وزارت ویان ضیاء الله هاشمي نظر واخلي خو نوموړي د دې راپور تر خپرېدو د ازادي راډیو پوښتنو ځواب نه کړی. دا به داسې حال کې ده چې په تېرو کې هم د طالبانو حکومت د لوړو زده کړو د سرپرست ندا محمد ندیم ځینې څرګندونې کړې د خلکو له توندو غبرګونونو سره مخ شوې وې. درنو لیدونکو له ملتیا مننه.